ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده إمام نووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده حديثون وزاحت روانه او پا آغا سلسلة كي منغا سلی رشتم نمبر حدیث ترسیدریو. سلی رشتم نمبر حدیث آغا عظیم الشان حدیث چاغا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم نبینی او پیغمبر صلى الله عليه وسلم لچان نبینی دلانا نو حدیث قدسی دی. خواب منگا دلتی و فائدہ ذکر کردی ہوا چی دی حدیث پسند کسی چل لے شام والا طول دمشقیان دی او دا دا شام والا دا پارا دا عزت خبر دا دا غویس روچت سند دا دی نو دا امام نووی رحمه اللہ نوالا دا ابو ذر غفاری پوری طول دمشقیان دی دا شام و سیدون کی دی. دا دی حدیث مبارک ابتدائی خبری اگر خط تفصیلی بین شیوی او دیوسو جملو وزاحتم شیو. اللہ وی یا عبادی اے زمان بندگانو انی حرمت الظلم علی نفسی ما پخفل زن بندی ظلم حرم کردے و جعلته بینکم محرما او ستاسو پا منسکی میم حرام گرزولے دے فلا تظالمون پیوب المندی ظلم مکوے یا عبادی کلکم ضالن الا من هدیتو اے زمان بندگانو تاسو طول بیلاری ای مگر آگر سوک چیزو تا ہدایت ورکم فستہدونی اہدیکم نو زمان ہدایت غاڑی زبدل ہدایت ترکم یا عبادی کلکم جائعن الا من اطعمتو اے زمان بندگانو تاسو طول وگی ای مگر آگر سوک چیزو لخوراک ورکم فستطعیمونی اطعمکم نو زمان خوراک واری زبدل خوراک درک دیزی پوری خبر شیو وگناو او دا ہری جملی وزاحت شیو. نو کل چی ہدایت ذکر شو چی اگر روحانی رزق دے او بنیادی رزق دے نو پاگی بسی بیا بدنی رزق چی بدن کم رزق تا ضرورت لری دا اگه تذکی روشو کلکم جایا دا طول دا عدم دا بچی چی دا انسانان دا طول وگیری مگر دا چی اللہ مالکی او چی اللہ والا رزق نور کی او یا اللہ نمڑی نو نمڑی کل دیسی می چی او سلی سر مال او رزقی خو مڑی گی نا کل دیسی می کی نو اللہ وی زمان رزق واری زبادل در کوم در رزق کنجیانی در اللہ پلاس کی دی رزق ورکون کی آگا رب دی ذکر اللہوی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون مانی دی پیدا کری پیریانا و انسانان مگر دخل بندگی دا پار ما ارید منهم من رزق وما ارید ایو طیمون اللہوی ما ردوی نرزق ندے گوختلے دخل زان دا پارا یا دوی دا پارا یو دا پارا ما اللہ رزق ندے گوختلے ان اللہ هو الرزاق اللہ رزق ورکون کے دے رازقی ندے ویلے الرزاق مبالغ بکر دیر دا اللہ دیر رزق ورکون کے دے نبیہ پدگا بان اکتفا ندے کری ذو القوة المتین دلوی طاقت خاون دے دا مضبوط طاقت دیتا بکی اشارہ دے چا اللہ خو رزق ورکی خو رسی بطور تسنگ نو اللہ وی دا پا ما پرید زی سری پو رزق نورکون دا رزق ورکولو سرا اللہ وی زدلوی طاقت خاونو میام ارچا تی رسی خب اگا مجون تی روا خب اگا مجون تی روا دا اللہ بندگی کوا ہاں لگ دیر اسباب لٹھوا اسباب انہا بغیر ان کرنکی دا منگ تشریت دا خبر خولید رزق اللہ ورکی تب اسباب لٹھے او دا بدی عقیدی چرا اسباب ملا تا تا سانی ستا اس کمال پا دی کی نشتی زرب برابر کمال پا تا کی نشتی کتا دا اوج دا زمان کمال او ما انگلیش ویلے یا زی انجینیریم یا زی مولایم یا زی مفتیم یا زی خیستیم یا
اوچت نسب والم دا قصه ټولي سیټ ته کېده. ډیر اوچت خلک، ډیر اوچت نسب والا، ډیر زورور، ډیر تعلیم یافته موږ لیدلي په دې ملکونو کې غریبانه دیاړیا نه کوي، او ډیر جاهل او امپړ چې په مجلس کې کینی ته به غزېږي او ټولېږي به چې الله دې به ګوره کومه ناروا ورسره ویلي، او هغه کروڑپتي لکپتي ډیر دي چې موږ لیدلي. ما په خپلو سترګو لیدلي چې کروڑپتي انسان یې او په کاغذونو باندې دستخط کې دستخط ورنه ورځي ګوته پرې لګوي، او هغه کروڑپتي لکپتي. نو دا قصې به نه کوي چې لکه څنګه چې قارون دا خبره کړې وه چې دا بی زموږ سره پوهه ده او موږ ته پته چې الله به راکړي، دا قسمه خبرې به بالکل نه کوي چې زه او زه ته ایسوم نه چې الله درله رزق نه درکوي که نه، والله که زر دې پیدا کړی بیا ووایه زره، او چې الله یې درله درکوي که نه په کور کې به پروت یې په یو ټیلیفون باندې به ته په لکهو ریالونو روپۍ ګټې، په معمولي منډه پاو سات منډه باندې به ته په لکهو روپۍ ګټې، او بل طرف ته یو غریب سحر لاړ شي په توره تیاره د شپې راشي او پنځوس او شپېته ریالې راوړي ځان سره. نو رزق تقسیم شوی دی، په دې باب کې ښه مطمئن اوسه. لږ ډیر محنت کوه، لږ ډیر ویما، لږ ډیر مطلب دا دی چې بالکل پسینخله هم چې هر څه پرېږدي، عبادت کوه د الله، بندګي د الله کوه، د خلکو سره غم خادیانی کوه، د خلکو سره راشه درشه کوه، ښایسته ژوند تېروه، د ژوند نه مزې واخله، د بچو نه مزې واخله، د ښځې نه مزې واخله، ورسره د رزق اسباب هم لټوه. سحر او ماښام په ځان مه یې وکوه، ځمکه او اسمان په ځان مه یې وکوه چې زه به زور ډیر ورکم نو پیسې به ډیرې میلاو شي، او دین به پرېږدم پیسې به میلاو شي. عجیبه خبره ده، رزق لټوم او د رزاق سره مې رابطه نشتي، رزق غواړم او د رازق ذات سره مې رابطه نشتي. دا ډیره ناشنا خبره، ضرورت یې رزق ته دی، او هغه څوک چې رزق ورکوي د هغه سره رابطه نشتي، او منډې په هغه چا پسې وي چې هغه ځان له هغه ذات ته محتاج دی په رزق کې. کوم ځینه به تا ته رزق ملاو شي، او د کوم ځینه به پکې برکت راشي. او دا یاده که دا خبره ما مخکې هم بیان کړې وه تاسو ته، رزق په تا پسې داسې ګرځي لکه څنګه چې د پسې مرګ ګرځي، رزق په تا پسې داسې ګرځي لکه څنګه چې د پسې مرګ ګرځي، او که تا نه رزق خطا شو ته نه خطا کېږي، بالکل مطمئن اوسه. مرګ به موږ ټولو پسې دی که نه دی، خلاصې تشتي دقه شان رزق دی، دقه شان هغه نصیب دی کوم چې الله زموږ لیکلی دی، او موږ ته رس. او که ته یېرېږې چې جي زمانه به خطا شي، که تا نه خطا شي خو ته خو ترې نه خطا کېږي، او الله ستا په نصیب کې لیکلی دی. مطمئن ژوند تېروه، په الله مضبوط یقین ساته، د یو څو نقاط یاد کوي، مضبوط ښایسته ژوند تېروه، په الله باندې مضبوط یقین ساته، د ژوند نه مزې واخله. یو څو ورځې ژوند دی، یو څو ورځې ژوند دی، سات دومره مه ستړی کوه چې خپل آخرت تباه کې، او د خپل دنیا نه خوند وانلی، دومره مه کوه، کوه دومره چې څومره ضرورت دی، او چې څومره دې ضرورت وي هغې همره منډه وه، چې زیات وی ستړی کېږي به. او دا درته بله فایده ذکر کړو، الله په سورت بني اسرائیل کې دا خبره ذکر کړې ده، من کان یرید العاجله عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. الله وی څوک چې دنیا غواړي دا ندي ویلي چې زه ورته ورکومه، دا الله ندي ویلي. الله وی څوک چې دا دنیا غواړي ورکومې څومره چې زه وغواړم، او چاله چې وغواړم، بیا به کوم دوه خبرې دي. یعنی منډه ټول ومنګه ملاویږي چاته، د چا دپاره چې الله وغواړي او څومره چې وغواړي، دا خبرې دواړه یادې کړه، د چا دپاره چې الله وغواړي او چې څومره الله وغواړي، نه د دې نه کمیږي نه د دې نه زیاتېږي. یو سړی به ماته وایي چې ته یعنی دا وایي چې دنیا پرېږده، موږ دا نه دي ویلي، بلکې موږ خو په دې رد کوو، دا خو د تصوف مذهب دی. ها موږ په دې رد کوو چې دنیا خپل مقصد مه ګرځوه، آخرت د هغې د لاسه مه تباه کوه. دا اوزهر ذکې ویل، او دا خو د قرآن او د حدیث نه معلومه خبره ده، څه پټه پناه خبره هم نه ده. نو
خیسته جون تیر که پا اللہ مضبوط یقین ساتا او دری جون نا مزی واخلا اغا مزی چی اغا در شریط پا حدودو کی دن نری او سلورما خب مور جون تیر روا مور جون چی سوک دن تپوسو کی الحمدللہ هر وقت موسکی الحمدللہ چی تک غریب و فقیری او خلقوی چی یرده لکپتی و کرلپتی دی دیسی جون دیسی معاملات همیشه مسکا همیشه خنده الحمدللہ او بش اللہ بیوک چوه دی بس اسان خبره ملوڑا خبره سبا گورا ور سبا حلش نن کیی کنه زمان ربی ختمی اگه کئی کنه دا هر سبا وش دا سی جون تیره و مزی واقل دی جون زلد دیو خورو زن دیو خورو خوب دی نشتی مزی دی نشتی خنده دی نشتی بچو سر جون نشتی در خزی سر جون نشتی اللہ نشتی پیغمبر نشتی حدیث نشتی قرآن نشتی علم نشتی موز نشتی و دست نشتی دستی شی جون تا تیره یوازی دنیا تا منگ دیده پار نیو را گلی چی منگو پر اوٹو بزی گرسو تصریب دا مقصد شی دیسو خو سوک لگیا جی زناورم لگیا جی زناور زن لرزق نلٹی لٹی که نلٹی پاکی کامیاب شی که نه کنی کامیاب کامیاب بولی طول جون نتیری لگی او منگم دکا مقصد کو دا اللہ بندگی فریدو او منگا ہوئی که فرق سیشو یو شیشو دا زناور دو کاری دی گورا دایت که زناور دو کاری اول خیٹ ملی او بیا که نری نو پا ماده پسی گرزی شهوت پورا کئی دا دو کاره چی که چرت یو انسانم دا دو مقصد و گرزی چی پیسی بگتم او پا خزو پسی بگرزم یا دی خپل خز پسی بگرزم او سرپ پا داگه نتاویگم نتاویگم نو پا دکه و پس ناور که ما تا پرا پا خواه بندگی دلتم دا اللہ نیشتی والتم نیشتی لاغتی خده اغتی اولی خده نا اگه توری خیلی نا بارک اللہ فیک امو کلفنا دویم اگه نا فرمانینی نکی داریا اگه نا فرمانینی کنک دا خود اگه جون دے بستے رہی اللہ پیدا کردی دیسی او دے چی مکلف تے او یو زیمواری پکار دا اگر سے پری خود دیرو پتا دا قیسو ورگلے تھی نو زکا پا سلفو کی پا یو کس پسی پا یو علیم پسی اسی زمان دا ذہن ناغا نمواتو او کچرت بیارا ترائف شده بیارا توویم پا اگر پسی یو کس راگا نو شکایتی و تا کو چی بچی میں دیر زیاد تیو دا دیو دگا دیو لگیو اگر تی گورا خبر مو گدوا ستا پا بچو کی چی دا کم رزق پا اللہ بانی نده اگر مال راولا دا کوئی کفالت بزو کم ستا پا بچو کی چی دا کم رزق پا اللہ ندے اگر مال راولا زیزی مور بس اگر تا ریان دے خلیتا ولکتو چی دا توسو گیا اگر تا زمان بچی دیر دی او مسحری بس ستا پا بچو کی چی دا کم رزق پا اللہ ندے اگر مال راولا زبا دا گوی سرمند وام و دا گوی کفالت بکو نزمون تون رزق زیماری اللہ گستی اللہ وی زمان رزق واری زیدل درکو دا اللہ نکو وار تا خو اللہ تا چیتا بیلی صحابہ کرام و تابعین و سلف صالحین و دا اللہ نکو دعا گانو که مال گم گفتا یا اللہ مال گراکا یا اللہ پلانی شرکا دا بیم دا اللہ نکو گفتا دا سی دا گوی دا اللہ سر رابطا کم رستا اللہ تجرلی چی مال رزق راک کم رستا اللہ تجردی چی اللہ زمان پر رزق کی برکات و آچو خود دکی دنیا پسی مندی دی و پر دنیا والا پسی مندی او پر خود دی آگا سوک چلی چا بلاس کی رزق تی بی اللہ وی چی یا عبادی اے زمان بندگانو کلکم عار تاسو طول لگڑی ای اللہ من کسوتو مگر آگا سوک چیزو تی جامو اور واچوم فستکسونی اکسکم نو زمان جامع واری زبدل جامع درکم کل چی رب العالمین
آغا خبر ذکر کرد چی آغا دا بدن خوراک تی نوسی و بلی خبری لراغی چی آغا دا بدن سر تعلق ساتی آغا دا بدن پتول دی. انسان چیلی دنیا تراشی نو لغیری دا رب العالمین دا احسان دے او انعام دے دا آدم پا بچو بانی چی دویلی لباس ور کرے. سورة العراف کہ اللہ دا نعمت رایت کرے دا آدم بچوت چی ما ترسولا لباس تر کرے یواری سوآتکم وریشا دیسی لباس ملے در کرے اللہ ہوئی چستا سو پی عورتونم پڑتی او دویم خیستا بکی مخکاری دوست اللہ سمر اوچت نعمت عورت پڑ شو یو انسان با عزت با وقار پاتی شو نو دویم خیستا بکی مخکاری که دا لباس نوی نو دا انسان هم بسن خکاری دی سمر بد بخکاری دی خدا عورت او نور چی با بدن کی سا کمی دی سا بدرنگی دا سا مسئله دی طول دی لباس کی پڑ دی در اللہ سبحانه وتعالی بل نعمت دی بلدی تی اشاره دا والله آلم چی دوڑی خودی او خوڑا رزق دل اللہ درکو خدا سی نجی رزق دا بکی دا سی سرکشی راولی چی بیا لباس ام لری که بے حیی بزان کی راولی ذکر باقی پر سید لباس خبر او کر او دیسی دیر خلق کئی چی بخیٹ مالی شنو بیسی شی بے حیی شی بیا چی بخیٹ مالی شنو بے حیی شی باز پر دی مسلمانانو کی خر و غرمتی او خلقه استلی باز به استعماله و زور به جور کلی چرت انگریزان و ملک تلاره و دیبان خدا باز زن و جنیسم انگریزان و ملک و لیازو بالله سم یو پتنسی شهو تخکیر نو زور به جور کلی زال تزن او چی ال تلار شی او مالو گتی او مور شی پخیر نو بیچی کلی کلی ترش و ملک ترش نو آقا آقا لنون تکی جنگه چو بلی او آقا بوشت چو بلی چی دا ترخونه و مطی اور سب کیا خیر ندیو سو مور شنو بے حیاء شو اگا خپل اگا لباس غر سے پرے ہو دید پر جی رزقو تمیلو شیو خیٹ اے مڑش پرے دا حیاء و پرے دا لباس و پرے دا شریعت ہو جی ہو جی سی ہو جی ڈالی رو پونڈی مخی ورز کی تصور نشر شیو دیو ملک خلق افغانستان دیو ملک خلق دا کلچی افغانستان نلادو دکتا دا بحر ملکونو تا انگریزانو ملکونو تا نو پاگی که یو تصویر نشر شو نو دا یو زنانه تصویر بکی نشر شو چی لاغین آگا بورق پاتی شوی دا آگی پا قصب ری خودی دا نو حیران شم زدی خبری تی چی دی مسلمانانو دا سا حال تی چی سریب تک ملک تا رسیده زمان مقصدی چی دی انگریزانو ملک تا ورسم بیا دین ام پاتی و بیا لباس ام پاتی و بیا تقوام پاتی و بیا دا اللہ نیرم پاتی نو دیل زیاد خبشم پاک تصویر بانی چی دی و زنانه دا برقی تصویری ورکڑو چی ورد جاز کی پاتی شویلا او اگوی دی تختی دلی تلی دی نولی زمان دا حیاء زمان دا لباس دا صرف دی پوری دا چی منگ دا مسلمان و با ملکونو کی اسی او زمان دا حیاء او دا لباس دا صرف با علی چی کل منگ پاکستان و افغانستان کی اسی او زمان دا حیاء او لباس با علی چی کل منگ دا علیم پا خواه کیو او دا استاز پا خواه کیو علی با زمان دا حیاء و لباسی کنی بیا بنی نا دا لب بندگی دا هر وقت که تا دا مسلمانانو پا ملکی که تا دا انگریزانو پا ملکی حیاء او پرده دا هر وقت که تا دا مسلمانانو پا ملکی او که تا دا انگریزانو پا ملکی دیتا بنا گوری چلا زب یعنی کم زکیم چلا وسی چلو کم دا خوبیتر اللہ بندگی نه که تا خوبیتر خواهشاتو بندگی که نو رب العالمین چلا لباس مگل را کرده او دا دی تذکیره دا رزق پا دی مسئله پسی اکڑا نو دی که اشاره دیتا دا
چې کله د انسان موډ شي ډیر کنه نو د کی به څه پیدا شي سرکشی به کی پیدا شي او هغه دې شي چې دې بیا بې حیا شي او دویمه اشاره به کې دې ته ده چې رزق لټوه خو د رزق دپاره ځان بې حیا کومه قدرون د تقوا لباس اچوه که غریب یې او که هر ملک ته لاړې مزدوري دې کوله او پیسې دې ګټلې که هغه ته د مسلمانانو په ملک او که د انګریزانو خو خپله حیا به نه خرڅې خپل دین به نه خرڅې ځکه ما ته یو کس خبره کوله وی ما سبق وی یو وخت کې په فرانس کې او ما سره یو هلک و هغه هم سبق وی و هغه هم پوښتنو نو یې موږ هوټل ته ورلو نو هغه هوټل والا تپوس کوي هلته وی چې ته کوم مذهب والی بیا که خوراکونه ورته وی وی د هغه نه یې تپوس وکړو ته کوم مذهب والی هغه ورته وی زه کریسچن یم وی ما ورته وی چې ظالمو دا ته څه وی وی مړه چې ورته ووایه مسلمان یم بیا درته به سپک نظر ګوري نو موږ ته څه پوهېدلی ځان ته مسلمان وایو زه کریسچن یم و د رزق دپاره د ډیګرۍ دپاره الله له به څه جواب ورکړي زه تل رزق دیم وګټو ډالر دیم وګټو پاونډ دیم وګټو د انګریزانو په ملک کې اوسېږم او دین دې لاړ ختم شو د الله سره تعلقات ختم شو ته څه وګټل تا خو هر څه وبیلل نو لباس در الله له طرف نه څه شی دی نعمت دی د الله نه یې غواړه الله به درله درکوي دلته دا فایده یې ده کوي دا لباس الله وایي یواري سواتکم په دې سره عورتونه پټېږي نن سبا دا بعضو خلکو دا ذهن جوړ شوی دی چې ترقی دې ته وایي چې لباس څه شي لباس کم کوشي ختم شي تنگ شي لنډ شي دې ته ترقی و او که چېرته دا ترقی چې یو زنانه لنډې تنګې کپړې اچوي او یو سړی لګړ چوګړ په لارو کوسو کې ګرځي نو بیا خو دا سپي او دا خره دا خو د پوخانه په ترقی کېږي ځکه چې خو بالکل صحیح شی نه اچي څه مو خیال دی نو په لاره کې به روانې په ډک بازار کې هغه لنډ جنګې به دا چولی د زنګون نه وبرئ او دغه لګړ غونته کې بوشټ به اچولی او په یو لاس کې به ورسره موبایل وي په بل کې ورسره سګرټ ډبوي او غاډي ته ایمیل پروتي او چې تو ته رسې تعجب په نظر ګوري چې دا نو تا ته وایي د ده ځان له مزاج دی دې چې بهر ملکونو کې پاتې شوی دا خو ډېر تعلیم یافته سړی دی زه خو دې چې تعلیم رالم دیوال لرا چوم چې د انسان نه ځناور جوړ کړو چې هلته ته څه وو انسان وو چې راغی دا شی ته جوړ شو غاړه کې پټه پرته ده او لګړ توګړ او دا حیا نشتی چې دلته زنانې دي دا حیا نشتی چې دلته بوډاګان دي دا حیا نشتی چې الله مینی دا حیا نشتی چې دلته کشران دي دلته ماشومانان دي نه دې تعلیم باندې کیس لباس و لباس التقوى ذلك خير الله وی تقوا لباس واچو تقوا لباس په دوه قسمه دی معنوي لباس ته تقوا هغه څنګه چې ځان کې تقوا پیدا کړه حسي لباس ته تقوا یعنی ظاهره کې چې کوم لباس چې دا د تقوا په تله باندې پوره یي داسې کپړې واچوه چې د جسم د اندامونه دې پکې نه ښکاري دا د نارینو دپاره هم دا مسله د زنانو دپاره هم ده نارینو زنانو ټولو دپاره ده دا بس ده ووایي وی زنو زنانه خو اچي نه ولي زنانه ولي اچي لکه مطلب د لباس دا چې نارینه له ناروا دي او زنانه له څه دي روا دي نه الا دا که چېرته یو زنانه د خاوند په مخ کې اچي وای بغې خپله مرضي دي چې د خاوند په مخ کې هر څه کوي خو موږ عامه خبره کوو لباس د تقوا دا د زنانه دپاره هم دی او دا د نارینه دپاره هم دی او چې څومره درون لباس اچي نو دومره به درون ښکاري او ول د الله په نظر کې او به د مخلوق په نظر کې بدرونی او دا لنډې او تنګې جامې او دا پیشنی میشنی او دا چې عورت پکې ښکاري بلکې نن سبا چې راکم پینټونه راوتي دي یعنی بالکل د جسم هر اندام برې د جدا ښکاري ولې یاد
او بیا بکی دغه پینټون د چشات نیم ولیدلی او نیم کوناټی ښکاری د بل سټایل دا موی جی دی دی وی دغه بهر ملک انجینیری کړی دی انجینیر جوړ شو دا شی چې اوس خپله عورتم نشي پټول زمونږ ځوانان پته نشي کم ترب ته روان دي اکثر او زمونږ زنانه کم ترب ته روانې دي دومره د غرب نه متاثره او دومره د انګریزانو نه متاثره چې خپل عورت نه پټئ خپل عزت نه پټئ حیا او د حیا صادری گزار کړی شو نو الله زموږ په حال باندې رحم وکړي او زمونږ د ځوانانو او د زنانو د الله خصوصي حفاظت وکړي او څوک چې زمونږ زنانه یا زمونږ ځوانان خرابول غواړي نو رب العالمین دی دغه دا چل په هغه باندې واپس کړي. بیا الله وایي چې یبن آدم ای د آدم بچو یا عبادی الله وی یا عبادی ای زما بندگانو انکم تخطئون باللیل والنهار تاسو د ورځې او د شپې چې دی نو ګناهونه کوی او خطاګانې دنه کیږي وانا اغفر الذنوب جميعا الله وی یو ځل دا ټول ګناهونه بخمه فاستغفروني اغفر لكم نو زمانه بخانه غواړی زه به دله ګناهونه وبخمه. خا که څوک دنه دا سوال وکړي چې د خوراک او د لباس نه بعد دې خبرې سره څه مناسبت دی د شکر خبره دلته نه ده بارك الله فيكم چې کله یو انسان ته رزق میلاو شي او بیا ورته جامه میلاو شي او د الله په دې نعمتونو کې ډوب شي نو مستي به کې راشي چې مستي به کې راشي نو ګناهونه کوي نو ځکه دلته الله سبحانه وتعالی دغه خبره ذکر کړه انکم تخطئون باللیل والنهار تاسو خطا کیږئ په ګناهونو کې پریوزئ د شپې او د ورځې اوس رب العالمین به مونږ خبر دی کنه چې دوی نه دا کیږي دا کمزوري دي وخلق الانسان ضعیفا او انسان پیدا کړی شوی دی کمزوري ځکه الله دقې نه مخکې وایي یرید الله ان یخفف عنکم الله غواړي چې په تاسو باندې دا بوج کم کړي نو ځکه دلې توبې دعوت درکوي ځکه تاته وایي چې زمانه بخښنه غواړي چې د ګناهونو د بوج تانه کم شي الله ته پته دی د انسان کمزوری د ده نه به غلطي کیږي د ده نه به خطا کیږي د ده به خپه خوییږي نو وایي ته د شپې او د ورځې لګیې ګناهونه کوې او زه دا ټول ګناهونه الله وایي بخښمه دا د الله سبحانه وتعالی پراخه رحمت دی چې الله سبحانه وتعالی ټول ګناهونه بخښي. سورة الزمر كلا دا خبر ذكر كلي دا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله اي پیغمبر او يا زما آغا بندگانو تا چه زانونو سره زیاده کرده دي زیاده پا دي طریقی سره کرده دي چه دا اللہ نفرمانیانی کرده دي ندویت دا او يا پیغمبر لا تقنطوا من رحمة الله دا اللہ دا رحمتنا من امیده کیه ان الله يغفر الذنوب جميعا الله دا طول گناهونه بخښي. ما تاسو ته کیسه ذکر کړې وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله چې هغه بوډا کس راغلی او د وروځې د هغه په دې سترګو باندې له پاسه پرتې او دی وایي که اسلام قبول کړم هر صبر الله معاف کړي وي هر صبر ته الله معاف کړي نو لږ دسې لاړه بیا واپس راغی ویا رسول الله زما هغه ګناهونه او فجر او فجور او فسق او چې څه دي ټول به معاف کړي ویا که ټول به له معاف کړي نو رب العالمین مهربانه باچا دی او د توبې دروازې کولو کړي د هغه وخته پورې چې نور په کوم طرف راوخیږي نور په مغرب باندې راوخیږي.
داغ وقت پوری توبی دروازه کولاو او داغ وقت پوری تاسر توبی موقع ده چی دا مری سو دا روح سو پوری مری تنی رسیده داغ وقت پوری تاسر موقع ده و هر گناه دل بخی فاستغفرونی اغفر لکم زمان بخنه غواری اللوی زبا زبا بخنه و کما سبحان الله زمان دا رب سمر مهربانه یعنی پخپل منگل دعوت رکی وی زمان غواری دا شان دا خالق دے دا شان دا اللہ دے چی منگ تاوی زمانے گوارے او پا دی خوشحالی او شان او حال دا آدم دا بچو دا دے جسی تی گوارے نو خپکی گی او دا اللہ نے چی نگوارے نو غسکی گی و خپکی گی تا توی زمانہ بخن گوارے او عجیبہ دا سبحان اللہ بخن موتا گوارو توبہ موتا و بسو گناہون زمانگ ماف کی فائدہ زمانگ دا او خوشحالی گی پی اللہ سمر مہربان ولی ذکر چالتا اللہ پا قرآن کیوئی ما يفعل اللہ بعذابكم اللہ سکر استاسو پا عذاب بنی تاسو لعذاب درکی اللہ تصفحی درکی مگل عذاب راکی کچر تمنگ سی ایمان روڑو دا اللہ شکر ادا کو اللہ ویولی مگل عذاب راکی اسی خو اللہ چال عذاب نور کی او نرب العالمین دا صرف دا جہنم ڈکی جب اس ہر سنگی جدہ ڈکشی نا رب العالمین بار بار مگل موقع راکی او غواڑی دا چی دا انسانان دا جہنم نبچ کچھو سو انسان پخپل دا زور لگولی چیز جہنم تزم او مقا لاری را ٹنگ کری او مقا کارون را ٹنگ کری جاگا انسان جہنم تبوزی نو بیا خود دا پزان بانے پخپل حجت قائم کری دا اسمانی کتابون اللہ ودر علی گلی چرا انسانان دا اور نبچی بیدا پیغمبران ولی را لگری چی دا مخلوق دا اور نبچی دا علماء ولی پیدا کری چی دا مخلوق دا اور نبچی دا قسم قسم نخی دا خپل قدرت پا حر سکی ولی را اخکار کری چی دوی باکی سو چکی او زمان اومنی او دا جہنم نبچی دا طول ار سدی دا پاری دی چی دا خلق داری جہنم نبچی اولاد شی جنت تا نو آگا حدیث بتاسو تیار دی چی اللہ دا انسان پا توبہ بندی و دیو بندی پا توبی بندی دمر خوشحالی گی چی دا آگا سڑی دا خوشحالی نمزید خوشحالی گی چی آگا پا سحرا کی روانو او اختی ارک شو پا آگا اخ بانی دا آگا خوراک پروتو سخاکی بی پروتو او بی آگا دا ونی سوری دا پریوتو انتظاری دا مرک شوروکو چی بس مرک برازیو دلتا بختم شو زکر چی سورلی خوران ایسی مرکا شوید ایک دم چی دو کتو نے سورلی خواہ کے ویلارا را پاس ری چیو کتو سورلی ویلارا دے بس سمر خوش آلے شوید سمر بدے خوش آلے شوید زکر چی دے انتظار دے سکو دا مرگی کو او اللہ و تا دا غا مصیبت ندوتو لار پیدا کرد نو دے چکر دے سورلی تو کتو او دے سامان او دے توخی تو کتو نو دمر خوشحال شو چی دے خوشحالینا غلط شو وی اللہم انت عبدی وانا ربک تزما بندے وزستا ربیا اخطأ من شدت الفرح بے غمر صلی اللہ علیہ وسلم دیر خوشحالینا خطا شو دے سلی تی سمر خوشحال شوی دے پو دے سورلی ملوی دو بندی اللہ دے دین زیاد خوشحالی گی دے و بندے پا توبوی ستو بندی نو فائدہ زمانگا دا او خوشحالی گی پر رب العالمین دا اللہ ترپنا عام اعلان دے وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ اے مؤمنان طول اللہ توابش گناونا دا طولنا کی او دا گناونا پاک سوکتی اگر پیغمبران تی رب العالمین دا نیکانو خلقو صفت ذکر کردگر دا نیکانو عندنا كانوا خلقنا مقناكي والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله دينا چي كلا قناكي أو كلا بقناكي واقيكي الله وترياتش خانو داقين بعد سكي فاستغفروا لذنوبهم نبيا بخانا قواري دا اللانا يالا زمونا قناونا من توبا
دا نیکانو خلقو طریقہ ہے دیسی نیشی کہہ دے چھے اس سڑے دے بلکل دے گناہوں نہ پاکی خود دیسی کہہ دے چھے دے اس سڑے نے گناہ کی گئے پا گناہ پسی سم دستو بہو باسی او بیدر گناہ تا نو آپس کی گئے دیسی کہہ دے چھے خود دیسی چھے اس سڑے دے بلکل دے گناہوں نہ سپائی نو دا مقام صرف دے پیغمبرانو دے چھے اگر اللہ ساتری دے گناہوں نہ زمان ہوتا نا با گناہ کی خو پا بیدین او دیندارہ کسی فرق دے چی گناہ را دوارم نکی گی نو فرق با کسی دے فرق دا دے چی دا دیندارہ نا گناہ کل نا کل کی گی او دا بیدین جون پول پنا فرمانی آنو کی دوی ما بیدین کی اس حیاء نا اس حیاء پا کی نی او نا دا اللہ نا یری گی او دی دیندار دیتا که دی اللہ رایات کو او یاو تا پخپل رایات شو دا گناہ پا قضی کی پریدی نو دری ما دی بیدین دا گناہ نباد اس پروانیشتی چی زمان گناہ شوید خاک کشان جون تیری سنگ چی مخی و بلکی گناہون لخ زور ورگی هر چی دیندار دی نو اگر دا گناہ نباد سم دس اللہ تا واپش او بیا دی گناہ تا نو واپس کی دقی پا خیر آدی او دقی پوخ عزن ملوی تاسو خطاگانی کوئی تاسو گناون کوئی دشپی او دورزی و انا اغفر الذنوب جمیعا اللوی زاقر طول گناون تاسو تبخم فاستغفرونی اغفر لکم اللوی زمان بخن اقوالی زبر تبخن اوکم هر وقت پا جبا بندی دا خبر راولا او جبا وسرادت کا استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم اني استغفرك واتوب اليك اللهم اني استغفرك واتوب اليك دا په مخ به د خپل جوابانی ساته د دې څه وزن دی چې تا به تنګ کي وخت به ډېر لږي هسې م ته غلی به ناسي وځي کې په لاره روانې ګاډی چلی څه کار کې دا ورد استغفار په مخه دا وایه په مخه دا وایه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو مجلس کې په یو مجلس کې ګوره په یو ورځ کې نه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا یو مجلس کی دسل و نزیاد پیری استغفر اللہ وی یو حدیث کا ویا پیری رہزی دا پا یو مجلس کی سر زمان دا اگر ندا تا پوسو کا ویتا پا دی یو مجلس کی صرف دا اللہ نوم سو پیری آگستے گا پیری دا استغفر اللہ دا دین خبر پا کی سو پیری شوی مجلس دا پالتو خبرونا او دا گناہ دا خبرونا دکی ویتا پا کی سو پیری اللہ یاد کردے دا سو پیری تا پیغمبر بانی درود ویلے ہر وقت استغفر اللہ استغفر اللہ دیر دیر زیتی فیدی او دا مقام دا دگی نرے چیزی زکر کما خو پا دیوان دی زمایو خاص بیان دا گیتا برجوع کئی او پا گی کی ما اسباب زکر کردی دی دا گناہ دا ختمی دو چی پا سسر گناہون ختمی گی او پا غی که ما دا استغفار فائدی زکر کردی دا فضیلتون زکر کردی او دریم دا استغفار طریقہ پس طریقی سر با استغفر اللہ وی و بخنا بغوار دا غینا بعد اللہ وی یا عبادی ایزما بندگان انکم لن تبلغو دری فتدرونی ولن تبلغو نفعی فتنفعونی ایزما بندگان واللہ وی تاسو سر دمر طاقت نشتی چی مال سر ضرر را کئی او نا تاسو سر دمر طاقت شتی چی مال تا فائدر را رسوی یعنی دا مخلوق نا اللہ تا نقصان رسوی لیش او نا تا فائدر رسوی لیش دا طول کمزوری دا اللہ بمحکی او سنگ با کمزوری نی دا آگا چا پا مکی جی چا پیدا کردی دی که دا طول مخلوق را جمش چا اللہ لنقصان ورکینو نیشی ورکاولا یا طول لا جمشی چا اللہ لسفیده ورکینو نیشی ورکاولا دا سی بیزار رب دی او دا سی غنی رب دی او دا سی رب دی چی هیچ چا تا حاجت نداری بلکه طول خلق آگا تا حاجت لری سورة فاطر کی دا آیت تے او تسوس منزکی موردو یا ایوہ الناس انت
أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. الله اي خلقو ديني دي ريش اي ايمان والو اي خلقو تاسو طول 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 الالف ندي يا بوري كبيغمبر دي كنبي دي كولي دي او كزورور دي ككمزور دي كخيست دي كبدرنگ دي طول كعرب دي وكعجم دي انتم الفقراء الى الله تاسو طول دا اللي بمخي غريبانان وفقراني تاسو طول محتاجي اللات تاسو طول اقال لات محتاج تاسو دا غب مخي غريباناني تاسو مسكناني تاسو كمزوري تاسو دا غب مخي استاقتنا لري والله هو الغني الحميد او اللي بيزار دا استايلي شويت دا دا اللي شان دي بيزارم دي او استايلي شويت وزګور مخلوق کې په مخلوقاتو کې دا طریقه ده او په انسانانو کې چې څوک چاته ضرورت لري چې څوک چاته ضرورت لري او محتاج وي وته نو داغه صفت هغو کوي خو که چېرته دغه کس دی چې چاته محتاج دی هغه ته ووایي چې بوی زه تانه بېزاره یم او زما تا ته ضرورت نشته او دا قسمه خبرې وکړي نو دی به بیا دغه صفت وکړي نه رب العالمین خصفا اعلان کوي وایي زما هیڅ حاجت نشتی نه د انسانانو ته نه د پیریانو ته او نه د نور مخلوق ته او بیا هم د مخلوق دغه ستاینې کوي او دغه صفت کوي دا شان دی د الله چې بې حاجته دی موږ ته حاجت نه لري حاجت ورته موږ لرو او صفتونه ورم موږ کوو حاجت و تمنگلرو او حمدون او سناگانی منگ بیانو او اغا ایت چا تا زورت نلگی نزمنگ دی حمدون او سناگانی تا زورت لری نزمنگ دی عبادتون او تا زورت لری او نمنگ دی زورت لری نزکا بسی داوی لو ان اولکم یا عبادی ازما بندگانو لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم كثرت استاسو اولنيه واخرنيه او استاسو انسانان او استاسو بيريان كانوا على اتقى قلب رجل واحد منكم دوي ديسي تقوى دارشي او داسي دين دارشي لك ديو تقوى دار انسان زرجي قول طول طول دا اولني انسان نوال دا اخرني بوري دا طول انتهائي پرزگارش او صرف د انسانانو خبره نه ده ورسره څوک چې پیریان ورسره مي او دا ټول د الله بندگی شروع کی ما زاد ذلك فی ملکی شیئا الله وایي زما په بچۍ کې به هیڅ زیاتی رانه ولی یعنی بعضو خلکو دا مطلب وي چې کله عبادت وکړي یو قسم اثباتي په الله باندې ته به وایي چې ده د الله سره ښه وکړو بس د الله په بچۍ کې زیاتی راغی نه نه تم اثباتا اثباتی خو به الله تعالی طاقت در کرده او تعالی توفیق در کرده عبادت الله وی خپل پیغمبر تا و سورة المدثر کی و ثیابک فطهر و الرجز فهجر ولا تمنن تستكثر ای پیغمبر خپل عمل تا با دی نظر نگوری چی گره ما دیر عمل کرده چرته اون اثباتی چی زمان عمل دیر چی پیغمبر خپل عمل نیش اثبات لی موتا بسوز بات تا پا اللہ بانی گورا در تک خطا منز باتی کسنگا کنا دا یسور و پاٹی چیلی دا اللہ پلار کورکڑی دا کسی یادے او کنا دا چرت دوا با دیلاس دوا تا با دیلاس وجد کڑی با میاش کی پا کال کی پا ابتکی اگا ام ستا زورتو اگا زباتی کدا طول مخلوق دا اللہ بندگی شروع کی کنا اللہ تا زرب برابر فائدہ نمیلاوی کی دی تا خود کلاو کئی گوری دا موتا چی اللہ تا دا سجده لگه و دا تنده پا زمکه بندی گدو کنه نو پا دی که طول فائده و خیر زمان دا پاره دی منگ چی لدینی زدکه و دلتا جنیسو او دی درسونو که کینو دا طول فائده گوری زمان گده دانی چی تبیه بحر عرضی که بیانه و یو قسم از باتی پا اللہ بند که تر اولگی کنه
او پلکاو روپی دا اللہ پلار کی ورکی فائدہ ٹول استا دا نو دانی چھتا پا اللہ بانی اوز باتی او کتا دا ٹول عمر لند دا کتا دا ٹول عمر دا اللہ بندگیو کی و دیسی بندگیو کی چرا سر او دا تندے دا زمکی نا دا سر رو چت نکی بیام ستا دا عبادت دا اللہ پا بچائی کی ذرہ برابر زیادت نیشی راوستے نو تا خطا بندگی بسیا دے چی ما دا کری دا و ما دا کری دا نو آورا یا عبادی ازما بندگانو لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کستاسو اولنے او استاسو آخرنے استاسو پیریان استاسو انسانان كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم دا طول سم بيدينش ديسي شيلك دي وبيدين إنسان أو دي وفاجر فاسق إنسان زرا دا طول دا زنون دا كشانش أو دا طول دا أولاني كسنا ولا دا آخراني بوري بيريان وإنسانان طول دا الله سر دشمني شوروكي أو دا الله دا بندگين منكرشي أو دا الله نافرمانياني شوروكي أو بغاوتوكي نوورا ما نقص ذلك من ملكي شيئا الله وي زما په بچي کې بس رب ربر کم عمران وي الله وي زما په بچي کې با زرب برابر کم عمران وي ګوره یاد کړئ دا خبره کله چې په ذهن کې دای چې زه عبادت پرېږدم نو دا به څه کیږي نیس پروائے مکو کی گی بیدا چی نقصان زان ترسے رب العالمین پا بچائی کو اسے کمی نرسی وو اللہ اسنو وو اللہ اسنو اخو اغا اللہ او اغا اللہ شتی او اغا اللہ بی کسو کی بندگی کئی کسو کی نہ کئی کسو کی منی کسو کی نہ منی کسو کی اطاعت کئی کسو کی نہ فرمانی کئی کسو کی داغت توحید منی او کسو کی سر شرک کئی کار سکے او کو پہر اللہ رزی اغرب تنفعی دور کولیشی او نو تنقصان دور کولیشی یاد کدا خبر قرآن کی زی پزی دا ایتونی دیکھو سو تنگو اپنی شو خبر بڑی روک دیش خوزی پزی رب العالمین قرآن کی دا خبر کردی دا من احتدا فا انما یحتدی لی نفسی کچا تا نیغ الارم لاو شویدنو فا ایدیخ پل دا ومن ضل فا انما یضل علیها او کسو گمراہ شویدنو دا گمراہی وبالون باقا باندی ری سوک دی نزباتی دا چیز ہدایتی افتیم او پا دی سوچ کی دی سوک نپوری دی چیزا با دا اللہ نا فرمانیو کم دا اللہ با بچائی کی بس کمی رائش لوی لوی دشمنان دا اللہ تیر شیوی دی پا دی زمکہ بند او شتی او ایبا او دا اللہ طریقہ دا چی پا دی دنیا کی دا اگر دشمنان ام شتی او دا اگر دوستان ام شتی لوی لوی دشمنان دا اگر تیر شیوی دی خوصی چل کرد اگر دشمنان و اللہ تس نقصان رسولے اس نقصان شوی داری چی صرف اگوی تبا شوی دی زانی تبا کردی خبر دنیا ہم تبا کردی خبر آخرت ہم تبا کردی آگا اللہ وو آگا دے آگا بھئی دا آگا بچائی اکشان وو او دا او دکشان بھئی دا اللہ با بچائی کی نسوک کمی را وستیشی او نسوک زیادہ را وستیشی دی حدیث کی در رب العالمین شان بیان شو دا اغا پراخ بچائی ناگی طرف تو اشارت وزید اگو کی دا لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کستاسو اولنے استاسو آخرنے استاسو انسانان استاسو پیریان قامو فی صعید واحد دو پیو داگ از مکہ بندی اللہ تا ودری گی دا طول گورا فسألونی او بیا ہر یو انسان مانا اغا سوگاڑی چی دیو چی دا پجلکی
او هر یو پیری هغه څه وغواړي چې څه د هغه په زړه کې وي. نو اوس ګوره دې خبرې ته ګوره سوچ کوي، د اولني انسان نه والا د اخرني پورې ټول ولاړ دي، او صرف انسانان نه دي، پیریانو سره هم ولاړ دي. او هر یو هغه څه غواړي چې څه په زړه کې دي. فأعطيت كل واحد مسألته. رب العالمين رأول قيدو چاچي سغوختو كإنسان دي كپيري دي على آغر سوركو براخ خزانه دا چه هر انسان و پيري لي آغر سوركو چه سغوختو ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. اللاوي كزدي طول الحرس وركم وزقورة غختني دخلكو ختمي دون كيري ها نختمي دون كي غختني دي زمانك أو تشي سغوى يا غدل الله درك إنسانان ولا وبيريان ولا اللاوي زمان بابا چاي كي بإس كاميرا نشي مگر دومرا لکه چې ته راولږي یو ستن په دریاب کې وردننه کې بیا راوچته کي. نو اوس ته چې ستن راولې او په دریاب کې دننه کې بیا راوچته کي نو څه وسره اوچت شي؟ د الله داسې پراخه خزانې دي، ځکه حدیث کې راځي الله اکبر، حدیث امام بخاري امام مسلم راوړی، د ابو هريره رضی الله عنه روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ید الله ملأ دا اللہ لسونہ ڈک تی ڈک کولاو دی پراخ دی لا یغیدوها نفقا پا خرچ کولو سر کمی گی نا دا اللہ آگا خزانی دا شی ڈک تی دا اللہ لسون زکی یہود و ظالمانو ویلو وقالت اليہود ید اللہ مغلولا اللہ وی یہود دا خبر کرو چی اللہ دا اللہ تنگ دی غلت ايديهم ولعنوا بما قالوا اللو لا سنه خد دوي تنجي بخيلان خدادي لعنت ولا شيء دي بدوي بني بل يداه مبسوطتان لا لا سكولاو دي براخت سحاء الليل والنهار پیغمبر صلى الله عليه وسلم سحر ما خام الله خرچكي سحر ما خام الله لدي نبي اي دوزا حتى پار دوي دي توقي دي ارأيتم ما انفق منذ خلق السماء والارض نو اي دي تسو چوكي كنا چه ده کم وقتنا اللہ زمك وصمان پیدا کری دي ده دي وقت پوری سم رسد خلق لور کری دي سو چوكي دي ده کم وقتنا چه زمك وصمان پیدا دي او ده وصف پوری هر مخلوق لور کری دي هر مخلوق لا ده يوازي خبر ده انسانان ونه ده چه صرف انسانان دي ها او صرف ده پيريان ونه طول مخلوق مغوه صرف خبر ابدقا زنده سره هر زنده سره رب العالمين دل رزاق ورکه ودبان رحم وكرم ده ده فرياد وري خبر صرف ده انسانانو نده، خبر صرف ده پیریانو نده، تا بس ناشنا خزانی چی ده آگا وخنا زمک عثمان چی پیدا شوی ده او ده وسه پرو ده قیامت پرو بیا پا آخرت که نه طول عرصه ده اللہ ده خزانو نده نبی اصوهی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دیتم خیال لده خبری تا فَإِنَّهُ لَمْ يَغِبْ مَا فِي يَدِهِ دا سم رسی چی اللہ لگا ولی دی او ورکڑی دی دا اللہ پا خزانو کی زرب رابر کمی ندی را وستی دا سی پراخ خزانی دی تیس کی اسو خبری یوا چی دا اللہ دوم پراخ خزانی دی تیسی چی یرے گی یرے دیسی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلو کنے بلال تو بلال ہوئی لگوا لگوا میرے گا میرے گا چی عرش والا بدمانی تنگ سیارا ہوئی داکہ صرف پراخ خزانی دی لگوا
اسماء رضی اللہ عنہ تیویلو وی اسماء غوٹی مور کوگن اللہ با غوٹی ورکی او سبحان اللہ من کو بخفل استر گری دلی تاس هم لی دلی سوک چی غوٹی ورکی اللہ پیم غوٹی ورکی کم سڑے چی مال دا اللہ پلار کی نلگئی او صرف دا جمع کولو دا پار اللہ پیدا کردی دی دنیا کی دقی دا پار راگلے جمع فا اوعا جمع کئی علوخو کی اگدی او شماری او خان دی وطا او موبیل کی اکاونٹ کولوی او صرف گوری دی نمبر وطا او دا خنداشین وطا پرو دی اللہ ہم گوٹے ورکے خب دلتے ہو اشکال سڑتا رازی اولی دلی بخیص لیس رمال نہیں نسنگ اللہ گوٹے ورکے چوکی داری گرزو لے دی دا مال اللہ دا دپ و ذریعہ بل چالا ورکے دا گریب کو بکیسے مذکر آگے لے دی گوٹے دا گشو کر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گوٹے مور کوا گنے اللہ با گوٹے ورکی گو رہے اللہ با دا مجھے رحمتون و نعمتون بن کی او یہ رہے سیشی چیزا منگا آگا لوئی شانوالا رب دے و دا خزانو مالک آگا دے او الحمدللہ چی دا خزانی دا غب پلا اسکینی دا مخلوق پلا اسکینی دی گینے پا معمولی خبر ہے ویرال رزق رزق بندہ او سب مہربان رب دے نزار و قربان دا غنا چی منگا سہر ما خام دا غنا فرمانیاں نکو خو یو رزی ربان رزق ندے بنا پڑے او زمانگ سر چی دا چا سر مند وو اور اسر معمولی اوران چی نو ٹیلی بون و تو کچی بیا مخبر رخکار نکی دلتا زسکو موتا سکی تزما پا کمپانی کی کار کے تزما بیزتی کے تزما سر دیاری ماری تپا ما بیزی خبری کے تزما پا مجلس کی کینی پاسی تما پاسی داوی چی بیا دیوی ننا او دادا بس تنخواہی او سب پیکٹری او سب دیاری او زمانگ دینا فرمانیانو توگو اگو رو دا عرش والے مہربانیانو توگو چھتا بچائی رزق بن کرے زمانگ دینا فرمانی او اگر رزق راکے من کو پریدہ من کو بیام مسلمانانیو یہ کافرانو توگو کافران دا اگر دشمنان دا اگر سر اگر کولاو دشمنی کے دا اگر دین سر دشمنی کے دا اگر ملگرو سر دشمنی کے اولا بیام رزق ورکی زکر چی علتا اللہ دی رزق زی مواری اگستی دا ہر زند سر چی دلتا دے رزق ورکی اللہ ورکی اس کدھا زند سر کدھا اللہ منی او کنا منی وہ رزق پچھا دے رزق پا اللہ جی یعنی دی سم کو ولیشی چی دا رزق سکی بند کی بند ولیشی کنیشی دا اللہ سر اختیار شتی کنیشتی قادر ذات بند ولیشی نہیں بندی دا اگر پراخ خزانی دید اللہ دا اگر پراخ رحمتون دید اللہ نو دوی مخبر دادا دوی مخبر اولنی خدا شوا چی دا پراخ خزانی دید اللہ دی نو بے یر دست دوی مدادا چی دا پراخ خزانی دید اللہ دی تو بیان پا مخلوق پسی مندی ہوئی دا خزانو والا تقوائی کنا دگا اللہ تا چھتا لاسو چھتا ہوا چھتا جاڑا ہوتا زہری ہوتا کوا اجزید آگا پا مخی راک کارا کوا تو خطیو گوارا کنا داریک دا آگا سرو لی را بیتا نکی چیو انسان پسی منڈ ہوئی چا آگا محتاج دا اللہ تا او آگا انسان چا پچا پسی منڈ ہوئی نو آگا آگا محتاج دا اللہ تا او طول محتاج چو اللہ تا نو تا داریک دا آگا اللہ سرو لی را بیتا نکی نو درے مفائدہ پکی دا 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 اللہ لاس پراخ دی ڈک دی نو دا دا رب بندکی بم دا صفتی چی لاس بے سی لاس بے پراخ دی دا رب بندکی بم بے دا صفتی چی لاس بے پراخ دی منگ سیرت کیا پر اس دا خبر ذکر کرتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی وفات کی دو ہوا عائشہ رضی اللہ عنہ تیوی اگا سرزر پراتی دیو
زما نه ده خوخه چې الله سره ملاو شم د کور کې پراته دا ور کې غریبانه نه په غریبانو کې تقسیم شو. عائشه رضی الله عنها او چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې پاتې شي نو خدای هم به دا خوي او به د ابوبکر صدیق لوري مالی راغله او خواله ما جګر دای خواله مال راغی او تقسیم شروع کو او غار سه تقسیم کو نو خادم او تی ام المؤمنین وی دومره سبا دی بکی پری خودی چې سما غسته وستان روجه ده او مانه بالکل یرشیو دومره سبا دی بکی پری خودی چې سم پی غسته وستان روجه ده او مانه یرشیو دا د مؤمن سره دی ځکه چې د پدی یقین دی چې په عرش باندې یو رب دی او داغه پراخه خزانې دي هغه برکه یې مال لاغې نه یا عبادی ای زما بندگان الله وی انما هی اعمالکم ستاسو عملونه دي احصیها لکم الله سکی عمل د چا دی عمل زمونږ دی خلو الله سكي أحصيها لكم الله يزيد الأشمارم لكما شمارو لما تقولي لكي الله شماري أرسد الله سر الكار بروت ثم أوفيكم إياها أو بيا بدا قيامت بوروز داغي بدلتا سوداركو دا الله دا كار دي عمل نوت كيدل أو بيا منتا بدل ملاويتا دا بحرنا بكي سوشو څه کمی زیاتی پکې راغی خو مکه څه دي چې کومه تاکړی دي احصاه الله ونسوه سورة المجادلة کې الله وایي که د دوی نه ګناهونه یېري خو مونږ ته یاد دي الله وایي مونږ شمارلي دي موته چې کوم ګناهونه کړي دي مونږ ته یاد دي هغه عرش ورته یاد دي ګورې د هغه سره یو ناشنا ریکارډ پروت دی يوم تبلى السرائر دا قيامت بروز بدا رجونا راح كاركيكي چه تا اللہ تا ادري اگنا ودا جهر سر تا وچنه چه دا تنه دا پلانه ورز پلانه وخوت دا گناه كي دا عجيب الزلت تي چه اللہ ببدا انسان راولي و اللہ یہ دنیا و دا آخرت تا رسوائینا منگا وساتي نو کمنګنی ارشیوی جو اللہ تسدی اللہ تیدی وما کان ربک نسیا اللہ نوٹ کری دی شمار کری دی لکری دی او منگ لبا بدل راکی بس عمل خوم اک دے چی موتا کرے دی نزکوی فمن وجد خیرا فلیحمد اللہ نو کچا بدلے کی خیر اومندو مطلب دا چی سواب اومندو فلیحمد اللہ نو دے دے دا اللہ حمد وی شکر دیا دا کی ومن وجد غیر ذالک او کد دین علاوی نور سو اومندو وردے ونی چی نور سو سیدی دا کا عذابونو یعنی دوم رسپک عذابونی دی چا اللہ تذکرم نکی ومن وجد غير ذلك او چې د دې ثواب او نیکیو نه علاوه دې پکې نور سو موندې اې د آدم بچیا فلا يلومن الا نفسه نو ندي ملامت کوي مگر خپل ځان الله ملامت کوي دیش یو سړی کې راولېږي د قوم پر الله ملامت کوي په څه به ملامت کوي پس چی اللہ تا دین نورا لے گلے یا اللہ تا کتاب نورا لے گلے یا اللہ تا پیغمبر نورا لے گلے یا اللہ ستا نصیحتون منگتا نورا گلی یا اللہ علماء نو یا اللہ طاقت نو روغ صحت نو زوانی نو کم خبر بکے کم خبر تکے چستا وزر قبول شی فلا يلومن الا نفسه
د قیامت پورې چې سوکم تبا شو والعیاذ بالله نو صرف تی ځان ملامت کوي صرف او صرف په ځان ملامت کوه اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر الله وی ولی دومر عمر مل نه ودر کړی چې یو نصیحت اغستون کې پکې نصیحت اغستې شي شپېته کاله عمر تا تیر کو او یادی تیر کو سلویخ او دیرش کاله دی تیر کو سل کاله دی تیر کو ته بیا هم الله ته وایي چې موقع راکه او زنیم پوه شوې د شلو کالو په عمر کې پریال او په ډالر او په روپۍ بلکې شل کاله خو ما ډېر ووي نن سبا خو دا ماشومانان چې کوم دي دا تو نهو لسو کالو دوی هم پریال او په روپۍ او په ډالر پوهېږي دوی هم د انټرنیټ په دې قصو باندې پوهېږي دوی هم په دنیا باندې ښه جور پوهېږي نو ته چې شپېته کاله د دنیا کې تیر کړو ته نه پوه شوې په دې باندې چې الله څه وایي د الله پیغمبر څه وایي انګلیش دې زده کړی و خبرې دې په انګلیش کې کولې ولې تا په قرآن باندې ځان نشو پوه کولی د انګریزانو د ملکونو پورې تا په رزق پسې منډې ووهلې چېرته د یو عالم درس له خوا ته جومات ته نشو ورتلی په پردي ملکونو کې کلونه دې تیر کړو د پیسو ګټلو دپاره د یو عالم سره ته نیمه ګنټه نشو کېناستی چې مزدورۍ کې ورته ضرورت راغی دنیا کې ضرورت راغی پردۍ ژبه دې زده کړه په لږو ورځو کې تعلیم دې هم نه وي زده دې کړه وایي تا قرآن نشو زده کولی چې فیسبوک او واټساپ او انټرنیټ عام شو نو ته سره د دې چې بې تعلیمه یې تا بیا هم د فیسبوک هغه ټکي زده کړو د واټساپ هغه دې زده کړو هغه د انګلیش هغه ټکي ته اوس هم لګیا استعمالوي که دا محبت ستا د الله د کتاب سره ولي تا نشو زده کولی تا حدیثونه نشو زده کولی هلته دې مینه محبت دی نو ځکه دې پسې فیسبوک یې زده کړو بوډا به هم لګیا یې بوډا دا سپینګیری به لګیا دا موبایل کې به ګوتې وو ښځم لګیا یې ماشوم هم لګیا یې بوډۍ هم لګیا یې مولۍ صاحب هم لګیا یې جاهل هم لګیا یې شوق دی او زه وایم که دې خلکو باندې امتحان راوسته غواړي که نه چې چېرته په دې حکومتونو کې حکومت په دې خپلو خلکو باندې صرف یو دو ګنټو له انټرنیټ منکي تر دوی حالاتو ته بیا ګوره ختم دي انټرنیټ ختم کړي دي دقې سره ژوند تېروي د قرآن تلاوت کوم ځي کې دا قرآن پراتې راواله وی ګوري دا چې په دې څومره دوړه پرته ده دا راواله زموږ د دې جومات ته دا راواله وی ګوري په دې څومره دوړه پرته ده دا څوک راغی دلته زه دې جومات ته راځم دلته امام یو منزل زم راځم زه ګورم دا چا راغستی دی ښه سړی هغه دی چې اقامت لره منډې وایي دته د قرآن ویلو موقع کله میلاویږي سلام یې ګرځولی نه او په دروازه باندې بیا وردانګیزي د کوم ټینګ قرآن وایي دې د فیسبوک نه نه دمه کیږي دا قرآن خو هغه وخت کې و چې دا انټرنیټ یې نه وي موږ چې به جومات ته رانووتو دا بنګار به جوړو خلکو به قرآن وي ښایسته ښایسته اوازونه به وو چا به جړا کوله څوک به د ستنې سره ناست و څوک به دیوال ته به ډډه لګولې وه اوس خو داسې پراتې دي ما ته چې کله ملګري ووي راته وي یاره وي اوس خو حکومت دا اعلان کړی چې کرونا د لاسه به دا مصحفونه په جومات کې نه ږدي ځکه چې احتیاط دی کېدی نو مې هغه سیمه سي پراته وو نو کېدی ځنې چې پراته وو دلته چا راغستی دا نو کوي او که نه یي زموږ دغې سره څه کار دی زموږ سره خو اهم شی چې په جیب کې فیسبوک پروت وي دا اهم شی دی ګنې سا رانه وځي زموږ سره اهم شی چې واټساپ پروت وي ګنې مرو زموږ سره اهم شی چې یوټیوب وي چې زموږ زړه څه غواړي چې هغه پکې ګورو ګنې تبا کیږو نو زموږ سره خو اهم شی نه دی قرآن او حدیث درسونه بیانونه دا خو د ډېرو لږو خلکو په برخه باندې دي او بانه به یې دا جوړه کړي وایي چې دا مغستې دی دغه به کې اورو بیانونه تا هفته کې څو بیانونه اورېدي دیوالې په دې باندې زه تپوس دې سینه کوم ګنې نه زما له څوک جواب راکړي او کرای کړو ګډې جاخې به راښکاري شي
دا یوټیوب تا په دیو په کې څومره استعمال کړي او په دی فیسبوک کې خې چې ته موبایل د ورځې څومره فیسبوک چلی اوس را وباسې مال یو کس خپل موبایل لکوي زه درته اوس کوم چې دی په ورځ کې 24 ګنټو کې څومره فیسبوک چلی اوس به پته ولګي دلته او چې دلته مونږ کله مونځ 2 منټه اوږد کړو بهر د دروازې سره خلک ولاړې هر یو بل ته وایي ویره نن مونځ اوږد کړو او په 24 ګنټو کې 14 ګنټې ته په انټرنیټ کې ګوتې وا هغه هېڅ خبره نه ده ته به د قیامت په ورځ الله ته څه وی یعنې څه اجر به پیش کوې څه اجر دی تا سره الله ذکر وایي فلا یلومن الا نفسه خپل ځان ملامته کړه دا نعمت تر الله درکو انټرنیټ او د زه دې خلاف نه یم خو د نعمت قدر وکړه په دې طریقې سره چې استعمال یې کړه د ضرورت مطابق په هغه څه کې استعمال کړه چې الله پرې راضي کیږي بس او بیا کېده خبره ختمه شوه نو چې دومره په موږ باندې څه دغه سې ما تاسو له یو مثال درکو زه له نورو مثالونو له نه یم تللی ټیم ختم شو چې ما تاسو نور مثالونه هم ذکر کړی چې موږ به الله ته د قیامت په ورځ څه وایو نو فلا یلومن الا نفسه الله وی که د قیامت په ورځ هم د جهنم فیصله واورېده او د عذاب فیصله واورېده نو ګوره صرف په ځان ملامته کوئ بل هیڅوک تاسو نشئ ملامته کولی بل به څوک ملامته کوي ها په دې مخلوق کې به څوک ملامته کوي ځه الله خو حجت قائم کړی خو صحیح شو ځه په دې مخلوق کې څوک ملامته کولی شي بالکل شیطان ولې ملامته کوي شیطان او خسپا ویلی زه به تا سره دشمنی کوم تا ولې ولې منله نو هغه هم تا ته ویلو مو انفسکو شیطان هم تا ته ویلو ما ملامت کو ځان ملامت کو ناسته نو تا ته ویلی زه ستا دشمنی ما نو تا ولې ولې منله ملامت هغه شو کته شوی اکه ملامت کیږي د الله طرف نو ملامت کیږي چې الله یې نه ده منلی خو ما تا ویلی شو ملامت کوه یو سړی راشي تا له د چرسو سګرټ درکړي چې دا وسکه او ته یې وسکي څوک ملامت اچا چې درکړې خپل ځان او په دنیا کې به د چا خبره واورې لکه اوس زه تا ته دا وایم زما هم نه منې ګورې ښه الیکن ما سره دې ښه محبت دی ما ته پته دی خو زه تا ته دا وایم دا یو هفته چوټي وکړه ما سره چکرې وو دلته نه مې یو هفته کار لمزه او ما سره ګرځو چکرې وو بیا به دومره سوچو نو دومره په دې کې نه مې بس خو چې الله د نافرمانۍ خبره شي نو د شیطان هم مني د هندو هم مني د یهودي هم مني د نصراني هم مني د ګناهګار مسلمان بې دینه مسلمان هم مني او د هر څه بیا مني بیا دې عقل یې پوه شوی نه یم ځان او په دنیا کې خو خو هوښیار نو دا ګوره دا جمله زیم چې کور ته ځی او په زړه کې ویسی فلا یلومن الا نفسه د قیامت په ورځ هیڅ عذر موږ سره نشتی او نه موږ څوک ملامت کولی شو الله خو په نمونو طریقو سره حجت قائم کړی دی په قسمه قسم طریقو سره خدا مخلوق هم نشو ملامت کولی مخلوق من شو ملا متكون والله يوم بحال بندي رحمك الله دي من ده هر قسم گنان لري ساتي رب العالمين دي زمون ده اخر خاتمي په ایمان سره کی الله سبحانه وتعالى دي ده دغه پراخه او دکو خزانون دي الله مغلم پراخه او حلال روزي او نعمتونه راکي او الله سبحانه وتعالى دي چرته مونږه محتاجي مخلوق ته او الله سبحانه وتعالى دی زمون چې کومه کوته یې نشوي دی هغه الله مونږ ته معاف کی ان شاء الله پر روان درس کې به 25 نمبر حدیث شروع کو الله سبحانه وتعالى دی توفیق راکی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.